ما سره چې دی دوه درانه میلمانه دلته کې ناس دي جناب یو ډیر خوږ आवाज لري جناب صادق خان تورو او هغه سره رباب غون کې چې کوم دی صابر شاه دواړه سره مشي مهرباني څنګه یې جی تاسو خې سیټ خدي جی په خیر بالکل جی مهرباني ها صادق خان تاسو چې ځان سره نوم یې لګولې دی تورو نو مطلب چې تاسو ده تورو سره ساتي تعلق دی میوزیک سره هم څونه وخت کېږي چې تړون دی میوزیک سره تقریبا زمونږ تقریبا 8-9 سال شو جی ها او نو څنګه دا شوق وو انسپایر شوې سنا لایک سو کوم وورې د چتا سوې یار صادق خان دا خوچ دې ته میوزیک طرف ته راشه یا مخ کې نه دی شوق دا دا چې چلو چې زمونږ سکول کې فریمری لایف کې داسې ایونت مونږه شو هغه کې زمونږ پرنسپل سه بیا التجا وکړه چې دا سه اے وطن فیار وطن یو دغه د ایټم دی نیشنل هغه پرنسپل سه بیا داسې سو ستنه چې دغه شان دا فلیکی نو ما وی ټی ای سه ته وی چې زه خپل کوشش کوم او ان شاء الله هم دغه سه بیا زرا ولم ها نو هغه چې بیا کلاس کې تاسو زه تقریبا سو 5 کلاس کوم تقریبا نو بس هغه لګیا او مهنت مې کو کو نو چې کله مې تیار کو نو پرنسپل سب ته مې لا ډمیم نو ور کړې نو چې کله ایونت کې ما هغه سونګ پرفارم کو یس نو چې اومې مې نو هغه مال پرنسپل سب ذاتی انعام هم را کو ښه ډیر ښه او ما ته وی چې کی فټ اپ لکه ته مهنت کوا نو بس هغه هغه نه پس بیا ما کې هغه خپل ایبیلیټی را پیدا شو چیرې واکی ما کې څه شته ښه نو بس لګیاوم مغه سنگینګ څه باقاعده زده کړم کړه د چانا کنا خپل بالکل جی زده کړم کړه د جنت ګل سی کوم د هغه د کوم پروډوسر دی او کوم مشر الله دی وبخي هغه نم زده کړ کړه دا چې نور چې کوم د موږ د مردان د سیمې ډیر مرګری دی هغه نم زده کړ کړه د ناس استاد سید نو صابر شام تاسو سره دی او تاسو مې نو اول موږ ته ساوره وي نو بس یو غزل ورته و ما امتیاز نادان صاحب زما یو ملګری دی ډیر ښه شاعر دی هغه یو شعر مې ملنګ داسې مو وایي زه داسې سړی نه یم که وخت چرته مجبور کړې ځواني به در نظر کوم او پښتون یم پښتونه په پښتو باندې پوهیږم قسم نه چې دا خپل زندگی به در نظر ډیر ښه ډیر ښه نو دا شعر مې ډیر مشهور شوی دی ټیک ټاک باندې ډیر زیات وایرل شوی نو دا هغه مرګری یو کلام به ته مخکې کوم پستاسو اجازه تي او جی پلیز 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 سوال ګرو نا بتر زندگی دا په هر حسن پسی شاتا شاتا ګورو دا زمونږه سنهر زندگی دا د بنگلو غوندی پن جنگ کی ماتی گو بے ادبارا بے باورا زندگی دا تماشی لرائے راشے رکی بانو ورزولی می دغرا زندگی دا محبت کوا خدمت کړه امتیازا ډیر لگا مختصر زندگی دا د ژوند بغاوتو کی غیرت چه سړی وکي د
جوان بغاوت و کی غیرت چه سڑے و کی هم تباشد بیننگو محبت چه سڑے و کی د جوان بغاوت و کی غیرت چه سڑے و کی د جوان بغاوت و کی غیرت چه سڑے و کی بی خیل کا دکانو عبادت چه سڑے او کی تباشد بی ننگو محبت چه سڑے او کی دجون بغاوت او کی غیرت چه سڑے او کی را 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 من ما هر سڑیر دی خلالی آپ دی خار کی او خیار شید گلونو تجارت چه سڑی او کی او خیار شید گلونو تجارت چه سڑی او کی تباشد بیننگو محبت چه سڑی او کی تباشد بیننگو محبت چه سڑی او کی د جوان بغاوت او کی غیرت چه سڑی او کی پغرونو کی خملارو کی خدمت چه سڑے او کی پغرونو کی خملارو کی ہمت چه سڑے او کی ہم تباشد بیننگو محبت چه سڑے او کی ہم تباشد بیننگو محبت چه سڑے او کی د جوان بغاوت او کی غیرت چه سڑے او کی د جوان بغاوت او کی غیرت چه سڑے او کی ذہنونو کی دہورو مینا اوری امتیاز چرت ذکر د جنت چه سرو کی امتیاز چرت ذکر د جنت چه سرو کی تباشد بیننگو محبت چه سڑے او کی تباشد بیننگو محبت چه سڑے او کی د جوان بغاوت او کی غیرت چه سڑے او کی د جوان بغاوت او کی غیرت زبردست جناب ډیر ډیر خسته شعرونه ډیر خسته
زمونږ نی حالات سره هم ډیر زیات دي ډیر زموږ لته پریوتی دی لکه دا شاعر ډیر لکه په ټیک ټاک ډیر زیات وایرل لګا نه هو لکه موږ ډیر زیات خوښ شو زم ما نه ډیر خسته ډیر متاثر یو تاسو ډیر خسته اوم وی او جی او دا بل خبره ده چې صابر شاه چې کم دی غلا رباب نو سر کړه تاسو اندر شروع کاغه په من کې تاسو رباب مو ګلو هغه مسره سره سر کولو صابر دا بده ته یو خاصیت وې ما جی پلیز چې د دو کې کم ټیلنٹ دی په غون مردان کې لګ یو راحت ګل استاد دی یو دی ورپسې چې یو ډیر بهترین ربافست دی او ډیر خپل یو ډیر ټیلنٹ دی پکې نه بالکل دی دا سیده کنه چې ساسو آواز کې هم خو کې دا شعرونه څنګه انتخاب کې شعرونه خو دوست نه د شعر دی وي خو اسی کته یو سونګ یا غزل وینو څنګه انتخاب کې سوګ د ته وای چا سره مشوره کې کنه خپل خو خبان نه نه زه خپل تجویز کوم د شاعر شخصیت ته ګور د شاعر سوچ ته ګور لکه ګور هر قسم شاعر له مو ټچ نه ورګو ولی چې یو دل کو چو لنه والی لکه شاعری هغه ګور چې را په معاشره کې عکاسی کوي شاعری هم دغه ده صادق تاسو خپل څه ویډیوز او سانګز ریکارډ کړی دي بالکل ښه نو غزل مو زیات خوښ دی که مستي سندرې مو زیات خوښ دي نه جی نه مست خو بالکل زما دا شي وای دا ولې مست دا چې نه دا ولې سبا شو خندل دا څه چلې مستي مطلب نه چې د خوشحالي سندرې دي نه خوښي بس خفه ولې چا خفه کړی من ته وایا اسلام ولر ډاک ته جی اي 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 ستا خو دونه خو غواز دي دونه خوګه پرسنالټي دي دا خوګم دغه را پری هي سر او مې دونه لکه مثال هغه اصلي هغه بس سبا دنه دردونه وګوري نه راغینه خدا خو خنده کنه دا دردونه دا غمونه خو خدي کنه ایله چې کم دې نو تاسو ډیر غمونه خو درد راغېخ کلا پکې رااله تاسو شخصیت کې خو لا راغه ماشاءالله دونه تاسو خوک شخصیت لري نو دا خو بیا خبره ده کنه نه نه بالکل بالکل یو فلم د رنبیر کپور خان ماخل د روک سټار کې هغه سندرغاړي نو داغه سین جواز سره کلم سنگر راشه نو ماته زرا غراي چې نو هغه چې کنه نو هغه تاغه چې سوک ته میوزیک خي کنه نو هغه وتی چې زما د اواز زما د اواز ولې سوک نه خوخي زما مشورې کوم نه او تی صاحب په اواز کې درد نشته نه وتی نو دا درد پسنګ راځي نه وتی تلاشه یو جنې باندې مین شه او بیا بیا هغه ساړه مات کی وبستا په اواز کې درد راشي کنه نو دی په انسټي کې گیټار غاړي ته چولي او روانه کنه او هغه جنې هغه ته وای چې لګا ته به زما گرل فرند جوړیږي ته تاسو ډیر مینه کوم یا سمثینګ کنه نو هغه خو بیزه ته کې نو دی لا شون دی او استاد چې سندره یې مال غړ ما کو ته ګوره د اواز کې درد ته کنه نو دا خو ځکه کومې کې خو یې کنه هغه فلم کې بیا مخ کې چې هغه واقعي د غړ مات شنو هغه دغه واز دې زما د سور پیدا کی په دې باندې خبرې کو لیدونکو یو ورکوډي شان دی بریک لو واپس راسانګي کو په خیر پختون خواسه راوسه سلامونه په خیرونه یو ځلی بیا په خیر علي په خیر پښتونخوا ته لیدونکو زمونږه پروګرام کې مونږ سره صادق خان تورو ناشته او صابر شاه ور سره ناشته دی په خو غواز کې مونږه ډیفرنت سندرې چې دی اب وخت خو مونږ یو غزل ورودو چې شعرم ډیر مزیدارو سیدا او صادق خان تورو په غږ کې چې دین خواغه هم دی هغه تاسو فیل کړی دا زمونږ اکثر کم چې کم دا زمونږه فوک میوزیک تو ای زمنګ چې کم کلچری میوزیک ته زمنګ چې کم کلیوال میوزیک دی چې اغل تکی دا دا غ ټالنٹ دی چې دا سوتی دا نېچرل ټالنٹ لګا دا غ کی چې تاسو ګنغه غریب زکړه خو کړی دا کنه پاسه خواګه چې دا غ پواز کې ما فیل کی کنه تاسو بم فیل کړی صادق اوس را د ساوره ير ټپی به تو واه نو دا ټپو باندې د لفال نیول کیږي کنه چې خلک وی دا د ډاټا په دی فلانی ته ډډی کېم او ډډی کېږي ډالی وی دا شی اوس ختم شوی بس خدا خو کنه بس غزان لشي او ریو بس هغه خپل انجوي او دا څه شی دی پنځ منځن د تاسو په تشته ان جی دا څه خلک ولی دا فال نسی دا فال نسی یر توقع کوي چیرې مثال ستاسو لایف سره انټرپیر کوي یا ستاسو نو که خټه پي خلاخه دا که خټه پني به سړی نورم خفشي وای دا سو
اوس وی چیرا د بی وپا یار بخوی کدا زنګل خامار می پروت پغی کی وینا اوس ک تا ته اشاره کی جلا ستا نو بس خلک وی گدا زنګل خامار نو لکه میچنګ گګړی بم بکیگی نو دک چلی نو زکا او نو خماو تا کپڑی میچنګ چولی دی ګور تقریبا میچنګ بالکل جی بالکل تم دی ته خیال لې زما اوس خیال نو را دی ټپی وورو نو بس ټپ بړم به تاسو ته یو کنا الله دې خیر کی چې خاماری No, okay, no problem. Nazi. Oh, Arman Zwane, Pasi Pakarde. Kamakal Khalak da Daulat Arman Kavina. کل خلق د دولت ارمان کوینا او زما جانا نه پما غرانا او دا بیل تان بجون سنگا تیر و ما او دا بیل تان بجون سنگا تیر و ما او یو کال ببل وطن کی تیر کما او چستا د حسن دوران تیر شرا بشما چستا د حسن دوران تیر شرا بشما او جانا ندوا قدم یو کا او د سر خازیرا پس دی پنا اکلما د سر خازیرا پس دی پنا اکلما او بی وپا یارا رب دی واخلا او پجوند او د ژوندان نه دی په مر خوشاله ما او د ژوندان نه دی په مر خوشاله ما کلی تستا یما راغله مخدرا سرګن کا ډیر می ارمان دی کلی تستا یما راغله مخدرا سرګن کا ډیر می ارمان دی مخدرا سرګن کا ډیر می ارمان دی چې مسافر شبیا براشي او دا مسافر د ملک چا شړل دینا او دا مسافر د ملک چا شړل دینا او چې مسافر جانان میا چو او د سپرلی ګل می د کم سونه پر وطن پرلی گل می د کم سونا پر وطن او چې مسافر جانان می راشي د زړه خبرې ما پړې رشپو کوو ما د زړه خبرې ما پړې رشپو کوو ما او مسافر نه په خیر راغلی او کټ تراخی جا چې تلی دی خپلو ما کټ تراخی جا چې تلی دی خپلو ما او ما وطن تخی جو نه زما خو د جانا نا کډ باریږي او ما وطن تخی جو نه زما خو د جانا نا کډ باریږي زما خو د جانا نا کډ دا ټپی زمنګا د پښتو میوزیک لیډر خایست ایم لیک هر یو انداز د دې بیل بیل انداز دی د ویلو کنه خپل خپل تر د خوچار ترس کې ډیر خوند کوي ډیر زبردست دا هارون بچا شپ چې کوم ترس دی له ور کړی دی او کوم ټیم کې ور کړی دی نو هغه پښتانه په هغه پلیټ فارم را روان دي نو چې کوم ځکه کوم دا ټپا کیږي نو
وګونیو بهترین ساوند لګي نو ډاوټ ډیر زیات مننه صادق خان تاسو دراتک څخه ثابت شت تاسو ډیر ښه دي سره مرسته وکړه لملګرتیا مو کړه دوه ډیر زیات مننه همداسې ښه خو غواز همداسې سندره پکې وای ټپی پکې وای او خلک به تینا خوندلی نور کامیابی نه تاسو په لایف کې غواړم کامیاب اوسئ جی تھینک یو